مال د مینې پیجوټې راکوي مال د مینې پیجوټې راکوي زه د لیلا د زلفو تار کې ورک یم او ډیره مننه او دا شعر د تسکین صاحب چې زه د یوسف د حال پوښتنه کوم زه د یوسف د حال پوښتنه کوم زه چې د مصر په بازار کې ورک یم نه د عزت نه د شهرت وږی یم نه د عزت نه د شهرت وږی یم یارانو زه د محبت وږی یم او پلار ته مې وایه چې وهل مه کوه پلار ته مې وایه چې وهل مه کوه مورجانې زه د نصیحت وږی یم ډیره مننه او Subscribe my YouTube channel. Press the bell icon, select all for more videos. السلام علیکم ملګرو زه یم علي خان تسکینه او نن مونږ سره انتظار صاحب ناسته نو وخت مو ډېر نه ضایع کوو د هغې نه به څه غزلې او شعرونه اورو ډیره مننه ډیره شکریا علي خان تسکین صاحب چې تاسو ماله په دې پروګرام کې موقع راکړله د تاسو د ټول ټیم زه ډیره شکریا ادا کوم او ډیره مننه غزل به در سره شریک کوم مطلع زده چې سکما جامونه په خمار کې ورک یم سکما جامونه په خمار کې ورک یم د لیونتو په داسې لار کې ورک یم او ډیره مننه او بلا د دې نه خو خبره نشته بلا د دې نه خو خبره نشته زه د پښتون چې په کردار کې ورک یم او ډیره مننه چې بلا د دې نه خو خبره نشته بلا د دې نه خو خبره نشته زه د پښتون چې په کردار کې ورک یم او څوک افلاطون څوک می لقمان بولی څوک افلاطون څوک می لقمان بولی په داسې ژوند په داسې کار کې ورک یم ډیره مننه او مال د مینې پیجوټې راکوي مال د مینې پیجوټې راکوي زه د لیلا د زلفو تار کې ورک یم او ډیره مننه او دا شعر د تسکین صاحب چې زه د یوسف د حال پوښتنه کوم زه د یوسف د حال پوښتنه کوم زه چې د مصر په بازار کې ورک یم او ژوند له لمبې د حقیقت راوړمه ژوند له لمبې د حقیقت راوړمه زه انتظار په انتظار کې ورک یم که تاسو اجازه تي دا بل غزل به مر سره شریکم غزل مطلب چې مینا مې کړې محبت مې کړې مینا مې کړې محبت مې کړې د خکلو خکلو عبادت مې کړې او یارانو ما شیطان په کاڼو ویشته یارانو ما شیطان په کاڼو ویشته مزل په لورې د جنت مې کړې او د کلی خان مې د ګریوان نیولې د کلی خان مې د ګریوان نیولې تل په غریب مې ننګ او پت مې کړې او په هغه لاره مې شهرت موندلې په هغه لاره مې شهرت موندلې په کومه لاره چې غفلت مې کړې ډیره مننه او نن چې ولاړ په دې مقام یم زه نن چې ولاړ په دې مقام یم زه دا انتظار ډیر مهنت مې کړې ډیره مننه تاسو زاده کم چې تاسو مالا دومره په درون نظر ګورو غزل چې نه د عزت نه د شهرت وږی یم نه د عزت نه د شهرت وږی یم یارانو زه د محبت وږی یم او پلار ته مې وایه چې وهل مه کوه پلار ته مې وایه چې وهل مه کوه مورجانې زه د نصیحت وږی یم ډیره مننه او د دانایې چې تی سبق اخلم د دانایې چې تی سبق اخلم په هره لهر د مصیبت وږی یم او شپه کې چې ګورم سپوږمۍ ته په مینا شپه کې سپوږمۍ ته چې په مینا ګورم زه د سکون او د راحت وږی یم او زه د دروغ وینا نه کوم زه د دروغ وینا نه کوم زه د آدم د حقیقت وږی یم او د شاهجهان چې په غرور ماتیږي د شاهجهان چې په غرور ماتیږي زه انتظار د داسې تخت وږی یم ډیره مننه بل غزل تسکین صاحب خامخا په خلکو کې بدرون یما خامخا په خلکو کې بدرون یما زه چې پیدا کړې خدای پښتون یما او اوس ساکي ته تلو خبرې مه کوه اوس ساکي ته تلو خبرې مه کوه ټول خمار یم په سکون یما او ډیره مننه او خلک رانه خوندونه او مزي اخلي خلک رانه خوندونه او مزي اخلي زه داسې عنوان یم مضمون یم ډیره مننه
او داسې راته ښکاري چې ورکېږم داسې راته ښکاري چې ورکېږم زه چې د پیمخو په لټون یم ډېره مننه او مات مې زنځیرونه د دنیا کړلو مات مې زنځیرونه د دنیا کړلو وای انتظار چې په جنون یم ډېره مننه تسکین صاحب تاسو چې تاسو موږ سره دومره مینه کوو مات می زنځیرونه د دنیا کړلو مات می زنځیرونه د دنیا کړلو وای انتظار چې په جنون یم